Bismillahirrahmanirrahim. Kadarmane katin ke assalam alaikum. Mish to stapato che zila banu drei urinai par shimali waziristan che aga beguna shahidon shul khpal tijarat we ko un los guna nuksha guna o da patan lagi che char shahidon kada ghe mutalek pa zila banu che che kima do yuwa darna jonasta do che mukhtalif maktab e fikr khalq ro gali di o da zui ka pa darna bande nosti mish ka ugori che kim aman rawastin ki khalti a bar bar da yuwa da waqai چه میز لگی آئی انشاءاللہ دا کیم دا شدگردی ایدگه متعلق کار روائی میں سٹارٹ تی و آمن ویردری میں بل میز کا پٹولا دنیا شو گوری خیبر پختونخواہی و دا سے صبح دو چه پدا شے دغی است دین کا کاسا شردائی نشی آزو دا بل طرف تا میز گوری پشتونی و دا سے قوم دا چه انڈیا پا ہندو چه ظلم کے جی پایا زلبا دے جی خوب پخپلا زلا شے دی ہے گور رزگور نشی کوای بل طرف تا میز گوری پشتین قوم شے ایز دیر شعور روغلا دا اگا اکوم وفادار اپ جانی و اکوم غدار یا پجانی نو می سول ورتا کای چ مزید چ کیما دونر مشتا د امن چ کیم د ذکر وکي چ کمی وګوري بانی و د شمالي وزیرستان و عموماً د پښتنه چ کیم تر ساری دی کیم زونون دی کوم شرون دی ا ډیر زیات او در ددل او زور دل کاروبار نه خلاص شل نه ردی می چ کیما د دشت کردی نشي برداشت کوي د زوی کده نوست خلکا د غي و مطالبه دو صرف چ می امن غوري افسوس دغه دا ګوره مخفز مې چې کیم شلل دنیا طرف ته متوجه شلا چې دولت جوړ کی چا سیر مخالی نه جوړ کړل چا بر ملک شه چې کیم د جزیره وکړل نو امن ان شاء الله د خدای پاک نه نه امید نه د پکور امید به سړی شروي ام ان شاء الله تعالی خدای پاک به امن روالي خو چې د خلق مخلص شي او د الله حکمت غوړې شیر دی تیرې پینځلا سه کول نه باندې وزیرستان کیم کیم حالات ولیدلالش کی د کتین کی بیان کا د تیر حکومت او د موجوده حکومت نه کیس پالیسی دی وجه نه چاغه غرو په پالیسی و او چې چا کی مزموري و اغاز مزموري یې نو خوستا نه نه خلک ته مزموري ورکړه لکه بیل فرض کا د فوج و مزموري دو سرحدات ګراو مشغله یا د پولیس مزموري دو د علاقې خلک ته ډیفنس ورکول امن ورکول نو چا خپل زمواري ونه خستله و هغې نه بعد داسې وشلل چې پیسې ته دنیا طرف ته خلک متوجه شلل زمادار خلک مې دنیا طرف ته مالې طرف ته متوجه شل هغې نقصان دا وکړو چې میر شهدا ورکوي لګیا یې قرباني یې ورکوي میر پښتنې بې ادبي معاف په میر باندې چا بل چا حکومت ته میر پښتنې خپل مشر رېغ نه کمینده او که به کله میر مشر میندو کو بعد یېرته مړ کو وزیرستان شه ډیر مشرون ولیدل چې سکیم صحیح مشرون وی چې هغه د الله او الله د رسول نه ویره کېدله او د قوم رهنمایي یې کوله به هغه دی مړ کړل نو دا به سره څه د ظلم او داس ویتای کېږي اس پښتین چې شوه د پښتنې چې سمره بیل ته په هغه شه احتجاجي نه لګیا دی میر امن غوړي امن غوړي امن غوړي پښتین از غدار او وفادار خو په ژوند زبردستی او په ژوند وفادار یا او په ژوند غدار یا او په ژوند و ان شاء الله تعالی پښتین اس چی یادا په دنیا باندې پښتنو حکومرانی کړی یادو و ان شاء الله د الله د غوي ان تلین کا وخت و ان شاء الله قربانی دو می جو ور کوي ایتو شینر ارمونی نه منشت مجبوری می دو قربانی ور کوي هرتلین کی نسل ته ان شاء الله امن غوړي